أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. دے زینا خطابات ستوت ہوئی شپږ خطابات تی دی اولنی خطاب کی دا بزی تراغا درش پیت آیاتو پورے پدے کے بنی اسرائیل باندے دا تو انعامات و تذکرہ کئی او دا دو عذابونو نعمتنا شروع کی گی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ سَرَا اللہ وی دا فرعون نمی تاثر نجات درکو داغا نمی اخلاص کردی. بنی اسرائیل باندے دا یو انعامو. دویم دریاب تا چکل تاسو راغ لئی نو تاسو راغ لئی فرعون هم راغے تاسو پوری وطئی فرعون پاکی گیر شو. دا یو دریاب دے ستاسو سرم سا اسباب نو داغی سرم نو خوستاسو بچ کے دل او داغی غر کے دل دا اللہ رب العزت دا طرف نو تاسو یہ بچ کڑئی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ سَرَا داغی تذکرہ بئی. مز کے پکی دیبانی یو خبر راغل و شرکی کڑو ظلمی کڑو موسیٰ علیہ السلام تے لگ وقت پارا جدا شو نو دی نور شروع کڑے اغی بارکی اللہ رب العزت و اذا ثم عفونا عنکم دا ہم یو انعام دے دیبانی دا میں تم معاف کو. بیا موسیٰ علیہ السلام لا کتاب ورکڑے کے دل چدا یو ضابط حیاتی د ژوند قانون او دستوری زمونږ د پارا قرآن کریم دے اغیل موسیٰ علیہ السلام لے صحیفیم ورکڑوے او کتابی ولہم ورکو. مخی اس تذکرہ شیوا آسمانی کتابونا غٹ سلور دی ناخو عام خلقو تا معلوم دی جسوک شوق ساتی دینی معلوماتو سرا ناغتا دا پتہ ہی چیاو مخ کے اللہ رب العزت تورات نازل کرلے موسیٰ علیہ السلام بانے انجیل نازل کرلے پا داود علیہ السلام بانے او دا زبور داود علیہ السلام بانے و انجیل پا عیسیٰ علیہ السلام بانے. دا عام خلقو تا دا پتہ دا او قرآن کریم کے دا غرازی انجیل تذکرہ چی رازی نو آغی سرد عیسیٰ علیہ السلام تذکرہی تورات سرد موسیٰ علیہ السلام تذکرہ رازی زبور سر رازی اللہ صفا خبر کرل چی آتینا داود زبورا نو دا خو مشہور دی خلقو تا معلوم دی. بیا چی کمی صحیفی دی نو آغا سلی زیادی دی نو آغا دا سے مخی سے تذکرہ شی ہوا مخی شیس علیہ السلام تیر شوه دے
ابتدایي خبره د هغه وخت نه شروع شوه نو هغه له 15 صحیفې ورکړوي. بیا ورپسې چې کله نورې صحیفې راتلې نو هغې ابراهیم علیه السلام له ورکړې. نو ابراهیم علیه السلام له د هغه په نیمه ورکړې. نو هغه 15 وې نو ورپسې نیمه چې وله ورکړې نو 13 شوې نو دا ټولې لسکم شوې، لسکم سل. نو موسی علیہ السلام له باقی ورکړې، سلې پوره کړې، لس پاتې شوې نو هغه لسې موسی علیہ السلام له ورکړې. دا څومره کتابونه چې چلېدو نو دا یو بلې منسوخ کول نه، مخکینه کتاب هغه هم چلیږي، رستنی کتاب هم چلیږي، لیکن دا هغې ټولو نچوړ هغه قرآن کریم کې دی او قرآن کریم دا در قیامت پورې به چلیږي. د دې وجې نه هغه نور کتابونه هغې ختم کړو. مخکې چې کوم پیغمبر به راغلی هغه به هم هغه کتاب زوتاو کوم چې به مخکې راغلی مخکینی کتابونه دا چلیدل. بیا چې کله وروستو بل کتاب به راغی تورات و نو د هغې نه وروستو زبور راغی. نو زبور هغه کتاب منسوخ نه کو، تورات منسوخ نه کو، بلکې لږ څه بعضې هدایاتو د هغې اضافه پکې وشوه. نو هغه مخکینی به هم منې، دا به هم منې. که سړی وایي چې نه زه انجیل منم او زبور نه منم، دا تورات منم او زبور نه منم، نو سړی کافر کیږي بیا. لیکن چې تورات هم منې او زبور ورسره هم منې، صحیح ده. بیا وروستو انجیل راغی نو انجیل او زبور او تورات کې منافات نه و، دا ټول به منئ. وروستو قرآن کریم چې کله راغی نو دا ټول به منئ چې او دا پلانکی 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 باندې نازل شوي دي، حق کتابونه دي، لیکن زموږ دپاره دستور، قانون، شریعت، دین قرآن کریم دی، هغه نه دي. ها بعضې خبرې داسې دي چې هغې باره کې د قرآن کریم د دغې آیت نه بعضې اخذ کړلی فبهداه مقتدی. کومه خبره چې هغه منسوخ شوي نه وي نو هغې باندې تعامل کولی شي. مخکینی کتابونو کې ادیانو کې وو او دلته کې منسوخ شوي نه دي نو عمل پې کولی شي. بهرحال خبره وه د موسی علیه السلام د کتاب دا هم یو انعام و. ورپسې دی چې کوم هغه شرک کړو نو د هغې یوه خو توبه وه، دویم د هغې سزا وه. نو هغه سزا هغه ورته هم معاف کړی شوه. ورپسې راځي فتاب علیکم انه هو التواب الرحیم. نو مخکې ورته سزا ذکر کړو، دا سزا نه وروستو بیا ویې زه دغه مې ورته معاف کړه. بیا دی بله وکړه. موسی علیہ السلام څه کسان بوتلو ځان سره هلته کې پکې دوی نورې سوال نه شروع کړه. دې باندې تندر پې راغی او ټول مړه شو. موسی علیہ السلام دعا وکړه یا الله دا خو ماله نوره مسله جوړېږي. نو الله بیا راژوندي کړه. ثم بعثناکم من بعد موتکم 56 نمبر آیات کې هغه ذکر کوي. بیا ورپسې وظللنا علیکم الغمام دغه بل نعمت دی. ورپسې وإذ استسقى موسی لقومه د اوبو غوښتو نو هلته کې د وریځو سوری من او سلوا ورکول نازلېدل او د هغې ورکړه. او آخر کې وإذ استسقى موسی د نهرونو او د اوبو د چینو جاري کېدل دا بل انعامو
دا اته نعمتونه دلته کې الله رب العزت ذکر کوي. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل یاد کئی نعمت زما مخکې تیر شي. اذکروا نعمتی مطلب دی اشکروا نعمتی، او شکریہ ادا کوئ زما د نعمتونو التی انعمت علیکم چې ما انعام کړل تاسو باندې، وانی فضلتکم علی العالمین او ما غورواله درکړل تاسو په عالم باندې. د دغه مسلې په منلو، دغه مسله یو منل وانو تاسو په خپل زمانہ کې بهتر خلق وي علی العالمین، په ټول عالم باندې په خپل دور کې. دا نه چې بعض شته په کې خلق وسمشته وې دنیا کې د ټول نه غوړه بنی اسرائیل دي، موږ باندې غوړه دي، نه وس غوړه نه دي، دا په خپل دور کې غوړو. الله رب العزت هغه له دعوت ورکړي په دې لحاظ سره طریقې سره چې راشي تاسو مخ کې غوړه وي، نو وس چې راشي ایمان دی راوړ نو بیا غوړه، لیکن چې ایمان دی را نوړ نو بیا غوړه نه. اوس خو لګیا دي بنی اسرائیل لګیا دي ظلمونه کوي، ناغه چې کم هغه ناکارا بنی اسرائیل پاتې شي دي هغه دي کنه. بعضې زموږ په علاقو کې چې وګورې هغې ویلي هم دي بنی اسرائیل دا زمونږ دا علاقې زمونږ دي وي، زمونږ خلک پکې اوسېږي. او نو ټیک دا نسلی اعتبار سره به وي، لیکن زمونږ دا خلک هغه اسرائیلیان اسرائیل خو نه دي، ځان د هغې دا دې طرف ته نسبت کوي چې دا هغه اسرائیل دي. هغه لږ خلق دی، لیکن نور خلق یې په شا باندې ولاړ دي، لګیا دي ظلمونه کوي، په ټولې دنیا کې اګوتې وایي ظلمونه دي. نو دا یو وخت پورې به وي، اخر ختم بشي ظلم. زمونږ پښتو کې خلک وایي د هغې تناو د هغې مزې چې دی هغه لڼي ختم بشي. الله به یو په خپله باندې څه قهر به پې نازل کي، عذاب به پې راولي او ختم به کي. ناغې ته دعوت دا ورکاو اذکروا نعمتي، شکریہ ادا کوئ زما د نعمتونو هغه چې انعام کړل ما تاسو باندې، وانی فضلتکم ما غورواله درکړی تاسو له په عالم باندې په خپل دور کې. پس باندې د دې مسلې د توحید په منلو سره چې تاسو توحید منلو، په خپل دور کې پیغمبر یو منلو، نو تاسو غوره خلق وي. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، الله عام خبره ده منږ ته م وایي هغې ته م وایي واتقوا یوما ویرېږئ د هغه ورځې نه، د عذاب د هغې ورځې نه، لا تجزی نفس عن نفس شیئا چې هېڅ په کار به نشي راتلی یو نفس د بل نفس دپاره د څه شي، ولا یقبل منها شفاعت، او نه به قبلیږي د ده نه سفارش، ولا یؤخذ منها عدل، او نه به اغستلی کېږي، نه به قبلولی کېږي د ده نه بدله، نه به اغستی کېږي د ده نه څه بدله جرمانه فدیه، ولا هم ینصرون، او نه به د دې امداد کولی کېږي. دا آیت ته ورپسې تقریبا دغه شان ته نږدې نه زیات ورپسې بیا دا دواړه آیاتونه وروستو بیا هم راځي. هلته کې هغه حصې ته موږ وایو چې دا د رسالت حصه ده. نو مطلب دی توحید یو ومنو، تاسو راشئ توحید یو منلی مخکې نو غوره وایي، نو اوس یې ومنئ نو بیا غوره یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم یو طرف ته اشاره کوي چې الناس معادن کمعادن الذهب والفضه، دا خلق پشان د کان باندې دي، پشان د خزانه باندې دي، خزانه دي خلقو خودي دي، سره دي سپین دي وغیره دي. نو چې کله دی د جاهلیت په دور کې دي نو هم دقه شی دی، نو غوره دی په خپل دور کې ځای کې. خو اوس چې دقه شی راغی اسلام ته راغی، د اسلام نوم پکې ایښودی شو، نه دی به کوټه شي څه نه کوټه کېږي نه. مطلب مخکې ښه وې، په کفر کې ښه وې، د کفر والو دپاره ښه وې، هغې کې غټ وې، نو دلته کې چې رالی نو ستا غټوالی ستا هغه عزت هغه ختمیږي نه، ابه نور زیاتیږي. که ته مخکې سره او سپین وې، اوس چې اسلام طرف ته راغلی نو ستا نه کوټ بنګار نه جوړیږي، بلکې هغه سره به بیا هم یې، بیا به الله
هغه عزت به نور زیاتیږي. وانی فضلتکم علی العالمین. نو بل خبره دنیا کې یو سړی وي حکومت ته هغه به مونسی دا چل بوشي هغه چل بوشي زه جرمونه کوم، نو د هغې خبره به داسې کېږي چې زما مخې ته خلک شته، غټان شتي، مخورس خلک شتي، مالدار خلک شتي، زه په خپله مال و دولت لرم، یا زما ملګري چې دي هغې سره مال و دولت دی. دنیا کې مجرم سړی خلک راخلاصوي. دلته کې ډېر شی جرمونه کېږي. اول د کې سړی راشي یو مخورزي یو مشري او هغه ته وایي زما دپاره سفارش وکړه. هغه سفارش وکړي وایي دا سړی زموږ خپل دی. نو هغې هلته کې سفارش وشو راخلاصي کی. دویم نمبر باندې دای چې څوک سفارش وکړي یو دا دی چې لا تجزي نفس عن نفس شیئا، وی دا د دا جرمانه ده، د دا سزا ده، دا مال راکا او دې پرېږده. نو بل بیا کله ورکوي. خو چې یو سړی ورته داسې وایي غټ سړی دی، نو دا هم د سفارش یوه طریقه ده. دویمه دا یې سفارش وکړي نو هغه سفارش قبول شي. درېیمه دا یې چې دې جرمانه ډکه کړي، د ده نه جرمانه واخیستی شي. او یا هغه لا تجزي نفس عن نفس شیئا کې یو خبر دا راځي چې هغه پیسې وچلوي. زما ملګری دی نو زه به راخلاصوم نه، نو پیسې وچلوي پټ په پړه باندې او خپل ملګری راخلاص کی. نن سبا چې ګورې نو دغه قصه کېږي. یو سړی جیل ته لاړ، ونیوی شو، د هغه نور ملګري، د هغه نور یوه ډلۍ او هغه پټې پټې پیسې وچلوي. ولې دا بعضې چې کوم جرایم پیشه خلک دي هغې سره پیسې خو ډېري. لکه نن سبا چې ګورې څوک هیروینو کاروبار کوي، څوک څه کوي، څوک څه کوي، ناڅاپه چې ونیوی شي دقه هیروینیان په خپله باندې دقه پارټي هغې راخلاص کړي. په څه باندې؟ په پیسو باندې. یا یو مش غټ سړی هغه سفارش وکړي، یا ده ته وایي چې ته به جرمانه ورکې. ټیک ده جرمانه ورکوم، جرمانه ورکي او هغه دیر آزاد شي. بله یو خبره دای چې یو سړی دی مشر دی قائد دی د پارټۍ یو رکن دی، ونیوی شو خلک راجمع شي او د مردباد او د زنده‌باد نارې شروع کی. دا هر څه لوټې لوټې کو ګورې را پرېږدئ، هغه مجبور شي. ولې بیا د قوم سره عوامو سره مقابله نه کیږي، هغه رضا دي. الله رب العزت د دې ټول نه نفي کوي. قیامت پر ورځ باندې دا یو شی نه چلیږي. ښه د هغې وایي سفارش دی، نور ځینو کې راځي بیا شفاعت به کولی کېږي، پیغمبر به کوي، شهیدان به کوي، نیکان اولیاء کرام به کوي، واړه به کوي، قاریان به کوي، علما به کوي. دا سفارشونه به یې خو وروستو د اجازت نه وي چې اجازت میلاو شي، د چا لپاره میلاو شي، هغه خبره بیا د انشاءالله چاته به راشي. نو دلته کې وایي واتقوا یوما، ویریږئ د هغې ورځې نه لا تجزي نفس عن نفس شیئا چې هیڅ په کار به نشي راتلی یو نفس د بل نفس دپاره د څه شي.
یو نفس به د بل نفس د پاره د هیڅ په کار ناراضي، نه به د سزا په تور باندې، نه د سفارش په تور باندې، نه د جرمانې په تور باندې، د پیسې چلولو د رشوت په تور باندې هیڅ به نه کیږي. ولا يقبل منها شفاعة، نه به قبلیږي د دنه سفارش. کدی وی د دو بارکې مشرک دی نو دغه سفارش دغه مبارکې سفارش نه قبلیږي. دنیا کې خدا قصې کیږي، هلته کې نه کیږي. ولا یؤخذ منها عدل، نه به اخیستی کیږي د دنه فدیه، جرمانه بدله نه به اخیستی کیږي. جرمانه ترې واخیستی شي پرېښودی شي، نه کیږي، دا به نه قبلیږي، نه به اخیستی کیږي. ولا هم ینصرون، او نه به د دې امداد کولی کیږي ټول خلک راجمع شي. اچا ویلي چې الله در سره مل نه وي، اے عبدالرحمنه که لښکر در سره یک تنهای، که ډېر شي خلک در سره ټوله دنیا یو طرف ته شي او الله دې مخالفي، نو هېڅ کار نشي کولی. نو ولا هم ینصرون، نه به دې امداد کولی کېږي. نو اولنۍ خبره وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، او کله چې نجات درکو موږ تاسو له د آل فرعون نه، فرعون دی او فرعونیان دي، د هغو نه موږ تاسو له نجات درکو. ولې څه چل به کوو؟ یسومونکم سوء العذاب، رسول به تاسو ته ناکاره سزاګانې، ناکاره عذابونه، بده سزا به درکوله، بد کارونه. یذبحون ابناکم، یو به دا چل کو، ذبح کول به زامن ستاسو، زامن به ذبح کول. وی فرعون ته د مخکې نه یو پیشنګویي موجوده وه. فرعون په باره کې راځي، د ده نوم وی ولیدو، څوک وی مصعب نوم یو، چا پکې نور نومونه لیکلي. بهرحال دغه دور کې چې کم فرعون به وي د مصر بادشاه ته، نو دا خو ډېر شی فرعونیان تیر شي دي، لیکن دغه دور کې د موسی علیه السلام په دور کې چې کوم بادشاه دا د هغه قصه ده، دا خبره ده. نو مخکې نه یو پیشنګویي موجوده وه چې په دې مصر باندې د داسې خلکو بادشاهي به راځي چې هغه به د الله خلاف وي. نو الله به په دې بني اسرائیلو کې یو تن پیدا کوي چې د هغه د وجې نه به دا حکومت دړې وړې کېږي، د دغې سړي، د دغه فرعون. نو ده دا خیال وکړو چې داسې نه چې دا خبره زما په دور کې راشي. چا پکې بله خبره کړله، چا وی فرعون خوب لیدلی و، چا فرعون ته نجومیانو ویلو. بهرحال خلک لګیا دي څو خبرې کوي، خو ترجیح زموږ علما ورکی دغه خبرې لا. ولې د خوبونو د نجومیانو داغي خبره هغه څه ښه خبره نه ده، هغه د قرآن او سنت خبره نه ده، د شریعت خبره نه ده، هغه خلاف خبره ده. د هغو پکې تصدیق راځي، یو د هغو هغوی چې کړي کله خوب وي نو خوب خو د هر چا کېدی شي. و بهرحال فرعون قتل شروع کو، واړې وجل، خلکو ته وی چې څه وخته پورې ووجل، نو دا چې ختم شي نو بیا به چل کو. دلته کې زموږ دا خدمتونه به څوک کوي؟ ولې نارینه خو به ختم شي، نو خدمتونه به څوک کوي؟ دا بعضې کارونه خو د سړو دي، ښځې خو ټول کار نه شي کولی. نو بیا هغه وی چې ځه یو کال وجنئ او یو کال یې پرېږدئ. نو په کم کال باندې چې وجل، نو په هغه کال باندې موسی علیه السلام پیدا شو، او په کم کال باندې د هغې نه مخکې چې کم کال باندې نه وجل، نو هغې کې وایي چې هارون علیه السلام په هغه کې پیدا شو. نو دغه واړه به وجل. ویستحیون نساءکم، او یو خبر دا چې ژوندی به پرېښودې، نسا په معنی د لوڼو باندې به شي، ستاسو لوڼه به ژوندی پرېښودې. ولې چې دا به زموږ خدمت کوي، د کور خدمت دننه دا به څوک کوي؟ ښځې به کوي، نو څوک به دا بني اسرائیل به یي که نه.
نو یو داو. دویمه داوه یستحیون په معنا د بې حیا کولو، و یستحیون نساءکم ستاسو زنانه به بې حیا کولې، بې پردې کولې. او یستحیون په معنا د خدمت اغستو، چې ستاسو د زنانو نه به خدمت اغستو. د بې حیا کولو یو خبره خدا چې ستر پرده لري کا بهر ته راوځه. مصر کې نن سبا چې ګورې نو هم خبره ورانه ده، دا مصر او پخوانۍ دا خبر روانه ده، بې پردګي دا روانه ده. نو یستحیون نساءکم بې حیا کول یو په دغه طریقې هم دی چې بهر ته راوباسه. دویمه دا ده چې بې حیا کول به په دې باندې سړی به ګرځېدو، پولیس ګرځي، د فرعون خلق ګرځي، نو هغه ګوري چې بچی شوی دی که نه دی شوی، بچی به کله کیږي. نو دا خو ادایي ته پته وي، زنانو ته پته وي. نو دا به سړي ګرځي، نو سړي به دا معلومات کوي. نو دې ته بې حیا کول، بې پردې کول دغه ته هم وایي. ولې د زنانو د بعضې اوقات داسې چې په هغې کې د سړو د نارینهو کار بیانوي، او دلته کې دا سره کار نارینهو ته وسپاره، خو بې حیا دي ګڼ زنانه. نو ځکه وایي ویستحیون نساءکم، او بې حیا کولې به ښځې ستاسو، یا یستحیون نساءکم ژوندی به پرېښودې لوڼه ستاسو، یا یستحیون نساءکم خدمت به اغسته ستاسو د زنانو نه. وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم، او په دې کې ازمېښت خو ستاسو د رب د طرف نه لوی ازمېښت خو ده. مخکې نه به ووایو او بیا یو پیرې چې مونږ بیا وایو هغه بیا انشاءالله بله موقع کې. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، مخکینی نه اے بنی اسرائیل یاد کئی نعمت زما، یہ شکریہ ادا کوئی زما د نعمت هغه چې انعام کړل ما تاسو باندې. واوفوا بعهدي، اوفي بعهدکم، نو پوره کوئ وعده زما، نو پوره به کوم وعده ستاسو. وایایا فرهبون، او خاص زما نه ویریږئ. وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم، او ایمان راوړئ په هغه څه باندې چې نازل کړل ما، تصدیق کوونکی دی د هغه څه چې ستاسو سره دي. ولا تکونوا اول کافر به، او مه کیږئ اول انکار کوونکي په دې. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، او ما اخلی په آیاتونو زما باندې قیمت لږ. وایایا فاتقون، او خاص زما نه ویریږئ. ولا تلبسوا الحق بالباطل، او مه ګډوډ کوئ حق د باطل سره. وتکتموا الحق، او مه پټوئ حق لره. وانتم تعلمون، حال دا دی چې تاسو پوهیږئ. واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، او قائم وئ مانځه لره، ورکوئ زکات دره ورکو، مع الراکعین، او رکوع کوئ سره د رکوع کوونکو نه. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، آیا حکم کوئ تاسو خلکو ته د نیکۍ او هیروئ ځانونه خپل. وانتم تتلون الکتاب، او حال دا دی چې لولئ تاسو کتاب. افلا تعقلون، آیا تاسو د عقل نه ولې کار نه لئ. واستعینوا بالصبر والصلاة، او مدد حاصل کوئ په صبر سره او په مانځه سره. وانها لکبیرة، یقینا دا ډېر ګران کار دی. الا للخاشعین، مگر نه دی ګران په یریدونکو باندې. الذین یظنون، دا کسان دي چې یقین کوي انهم ملاقو ربهم، چې دی ملاقات کوونکي د خپل رب سره. وانهم الیه راجعون، او یقینا دی الله ته ورګرځېدونکي دي. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اے بنی اسرائیل یاد کړئ نعمت زما هغه چې انعام کړلی ما تاسو باندې. وانی فضلتکم علی العالمین، او ما غوروالی درکړلی تاسو له په عالم باندې په خپل وخت کې. واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، او یریږئ د عذاب د هغه ورځې نه چې هېڅ په کار به نشي راتلی یو نفس د بل نفس دپاره د څه شي. ولا يقبل منها شفاعت، او نه به قبلیږي د ده نه سفارش. ولا یؤخذ منها عدل، او نه به اخیستی کېږي د ده نه بدله. ولا هم ینصرون، او نه به یا جرمانه. ولا هم ینصرون، او نه به د دې امداد کولی کېږي. وإذ نجیناکم من آل فرعون، او کله چې نجات درکو موږ تاسو له د فرعونیانو نه. یسومونکم سوء العذاب، رساو به تاسو ته ناکار عذاب. یذبحون ابناءکم، ذبح کول به زامن ستاسو، قتلول به زامن ستاسو. ویستحیون نساءکم، او ژوندی به پرېښودې لوڼه ستاسو. وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم، او په دې کې ازمېښت خو ستاسو د رب د طرف نه لوی. الله رب عزت موږ له قرآن و سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. الله رب عزت زموږ مسلمانانو څومره چې د کافرانو طرف نه په ظلم کې
مبتلا دي ظلم کې گیر دی الله رب عزت دې دغه امدادو کې الله دې دغه ظالمانو د پنج نه خلاص کی الله دې زمونږ حامی او ناصر شي اللهم انا على ذکرک وشکرک